د نړیوال جام یواز درې لوبې پاتې دي، دوه نیمه پایلو به دي، بله به هم پایلو به تر سره کیږي. مونږ سبا په لومړی لوبه خبرې کوو چې د پاکستان او نیوزیلند ترمنځ تر سره کیږي. دواړو لوبډلو باس کوو، مراد صاحب را سره خبرونه کې دی، له دوی اورو چې کومه لوبډله پیاوړې ده او کومه لوبډله به ګټونکې وي. مراد صاحب ستړي مشي او کوی چې سبا به په سیډنی کې څومره خوندوره لوبه تر سره شي. عموما د نیمه پای لوبو هغه خپل پریشر هم وي، پریشر ته په کتو او لوبغالي ته په کتو لوبه به څومره جالبه وي. مننه نصر صاحب، ژوندی اوسې، سلامونه تاسو ته، ټول لیدونکو ته. همیشه په ورلد کپ غوندې ایونت کې چې ویسې فاینل لوبه وي، خوندوره لوبه وي، ښه لوبډلې نیوزیلینډ او پاکستان دواړه ښه لوبډلې دي. نیوزیلینډ هم چې دی ډېره قوي لوبډله ده، پاکستان په وروستیو میچونو کې هم ډېر ښه وځلېدلو، ښه لوبډلې ماتې کړلې. چې وګوري یو ښه ښه میچ بهي، ښه دلچسپه میچ بهي. مهمه خبر به دای چې هر لوبډلې پرېشر ښه وزغملو او ثابت شو په هغه ورځ باندې، نو ګټونکي به هم چې دی هماغه لوبډله اوسي. لوبه په سیډني کې ده، سیډني او ادلیډ د استرالیا هغه میدانونه دي چې لږ یو سایډ ته سکوئر باونډرۍ نه ډېرې لنډې دي، حتی 50-50 متر پورې، چې په آسیا کې دغسې باونډرۍ لیدل کېږي. یو اینډ نه چې دی د سکوئر باونډرۍ ډېره لنډه اوسېږي. د سیډني پیچونه هم چې دی دغه لیګ میچونه کې چول دی، یو څه لږ سلو سپینرانو سره هم کومک کولو، خو شاید د سیم فاینل لپاره فریش وکټ فریش پیچونه استعمال شي هم په سیډني کې هم په دویم سیم فاینل ایتلیټ کې. نو ټوټل یو خلو به اوسي. دواړه ټیمونه چې دی بهترین فاست بولینګ لري. د پاکستان شاداب هم لږ ټچ کې دی وسره چې سپینر دی. په بیټنګ کې به نیوزیلند یو څه برتره دی نسبت د پاکستان ته، خو هر لوبډله د لوبه ګټلی شي چانس لري. د بالینګ ته کولی دل چې پاکستان لوبډله نسبتا له نیوزیلند کمزور ښکارېدله، په د شهنشاه وروستیو لوبو ته په کتو داسې ښکاري چې هغه بیرته کمبک کړی دی. څه وایي پاکستاني لوبډله په دغسې نیمه پای لوبو کې ډېر ښه ریکارډ هم لري؟ پاکستان به وکولی شي چې نیوزیلینډ مات کړي او لاړ شي فاینل ته له داسې بالینګ ټیم سره؟ نصرت صاحب کولای شي چې دوی پاکستان نیوزیلینډ مات کړي، حتی نیوزیلینډ هم د دې چانس لري چې پاکستان مات کړي، ځکه چې سیم فاینل ته څلور بهترین لوبډلې وتلي دي. موږ د ورلد کپ کومې برنامې چې لرلې په هغه کې د یادونه هم ما کړې وه چې څلور ښه ټیمونه چې کله انتخاب شي نو بیا سیمی فاینل ناکاوټي یا فاینل چې په هغه ورځ چا ښه لوبه وکړه هغه لوبډلې چې دی ګټي. که د پاکستان اټیک ته وګورو، شاهنشاه بیرته فارم ته راتګ صحیح ده، خو ټول نه مهمه نقطه چې پاکستان په بولینګ کې همیشه کم بودو، هغه د شپږم بالر شپږم آپشن کم بودو. افتخار احمد وسره خو د دوی په اعتماد نو نی یوز کولو، نو چې دوی کله نه وسیم راوستې، وسیم جونیئر بولینګ ډپارټمنټ ته راوستې، نو فاست بالران وسره څلور دي. دوی به مخکې په سرکل کې کوشش کولو، دوه وره شاهنشاه افریدي، دوه وره نسیم شاه، دوه وره حارث رؤوف. اوس دوی سره د بالینګ دومره آپشن شته چې کولی شي حارث رؤوف د سرکل نه وروسته هم راولي، په میډل اورونو کې، اخرني اورونو کې استفاده کړي. شاهنشاه هم د بنګلاديش په خلاف چې مونږ ولیدو یو څه بهتره بالینګ یو کوښښ شوی ریدم کې بال سوینګ کېدلو، خزي کې پیچ کولو، نو ډیر ښه بالینګ اټیک لري دواړه ټیمونه. دواړه لوبډلو هغه زوب نقطې چې ول لوبډله به ترې استفاده وکړي، لومړی پاکستان یاد کړي بیا هم نیوزیلند. نصر صاحب، پاکستان کو ګور همیشه د سیان پریډیکټیبل ټیم پاتې کیږي. د دوی هغه مین سترنث چې ده په بیټینګ کې د دوی اوپننګ او میډل اورډر کمزوري و، خو اوس چې ده اوپننګ د دوی کمزوري شوی ده. میډل او ټاپ اورډر کې چې مثال حارث راغلی ون ډاون باندې راځي، یا نور لوبغاړي افتخار 250 نه ورته وکړي، شاده 50 وکړه، نو میډل اورډر چې ده یو څه شوی ده، تغیر شوی ده. د رضوان او د بابر فارم کې نه دي، که یو سورن ځکه هم هغه ډیر سلو بیټینګ کوي. بیا د دې په خلاف کو ګورو د نیوزیلند چې ده ټاپ آرډر ډېر فارم کې دی، که فین ایلن دی، ډیوډ کون وی دی، رنزونه کړي تر اوسه پوری، فلپس چې دی وته یو سینچری کړی ده. نو د دواړو سترونګ پوینټونه کرا شو، هغه چې دی فاست بالینګ کې دی هغه اصلي سترونګ پوینټ. که بیا راشو چې وګورو ضعیفه نقطه چې دی فعلاً د پاکستان لږ سلو بیټنګ، ځکه د بنګلاديش په خلاف هم دومره کم ټارګټ دوی ډېر په سختۍ 19 اوور کې
او د دومره لوبغاړو په اوټېدو سره پوره کړلو. او د نیوزیلند چې دی هم ویلیامسن بازی وخت سلو لوبه کوي، یا دغه نور د فینیش لوبغاړي چې دي تر اوسه پورې ډېر ښه نه دي ځلېدلي، نو د دواړو په بیټنګ ډیپارټمنټ کې لږ مشکل شته دی. څه وایي کنډیشن به له چا سره ډېره مرسته وکړي؟ د نیوزیلند کنډیشن ته کولیدل شي له استرالیا غوندې سیم کنډیشن دی. نصرت صاحب، نیوزیلند کنډیشنز یا پیچونه چې دي زیاتره د انګلند سره یو رقم دي. پیچونه هلته سافټ پیچونه د سوینګ او سیم لپاره، د ساوت افریقا او د استرالیا پیچونه چې دي ډېر ورتهوالی لري، پیچونه سخت دي، بونسي دي. نو د پاکستان چې بیا کم فاست بالران دي، دوی چې کوم ویریشن سره بولینګ کوي، زما په نظر کې نیوزیلند په دې کې کامیاب شي چې دا غوي ډیر فاست بالران پر ځان باندې هیوی نه کی، ډیر وکټ فاست بالرانو ته ورنه کی. نو نیوزیلند کولای شي چې ځکه دا غوي بیټینګ د پاکستان نه ماته یو څه قوي ښکاري چې نیوزیلند برلاس اوسي. خو داسې نشي چې شاهین شاه فریدی هم ښه بالینګ وکړي، وسیم هم ښه بالینګ وکړي، حارث هم ښه بالینګ وکړي. که یو بالر ورځ لري او هغه ښه بالینګ وکړي پروا نه کوي. دا چې د یو لوبډلې دوه درې فاست بالران یا دوه درې بالران په هغه ورځ ښه وځلېږي، نو مخالف لوبډلې چې څومره قوي بیټینګ هم لای ماتېږي. لوبه څو په څو اټکل کوي مراد صاحب کومه لوبډله پیاوړې ده؟ نصرت صاحب، زما په نظر شاید شپېته سالویخ، شپېته نیوزیلند او سالویخ پاکستان. کوم لوبغاړی به ځلیږي که بالینګ سیټ ته راځو؟ شاهین، نسیم شاه، حارث، اخواته ترین بولټ سوتی او فرګوسن. نصرت صاحب، کو ګورو په ټول ورلد کپ کې څومره فاست بالران منګولي د ټولو نه ماته خطرناک په دې وکټو باندې حارث رؤف کاری په ټولو لوبډالو کې، چې څومره د دنیا بهترین فاست بالرانو حارث رؤف ډیر بهترین بولر دی. ځکه چې بالر 150 سپیډ پورې بولینګ کوي، بیا په هغه اکشن باندې قد جګ دی، وکټ چې دی بونسي. نو حارث چې دی، حارث، شاهین او شاداب، دا د پاکستان هغه مین لوبغاړي دي. کې نیوزیلند ته راشو، نو د دوی چې دی فلیپس او د دوی اوپنران او ور سره خوا کې ټرن بول نه بده، دوی ډیره تمه اوسي. ځکه فرګیوسن هم تر اوسه پورې د سینه د زلې زلې چې څنګه تمه او ساوتی د سینه د زلې زلې خو بول بهترینه بولینګ کړي دي، بولي سیم کړي، سوینګ کړي دي، خپې سره بولینګ کوي. نو دغه لوبغاړو څخه به تمه ډیره اوسي. مراد صاحب د وروستۍ پوښتنې په ځواب کې راکړه، ته وایي چې که باران ونه شي، حالات بیخي نارمل وي، اسمان شین وي، لوبه به څنګه وي؟ ښه پیډ به کیږي که نه؟ څنګه چې تاسو اټکل وکړه چې 60-40 به وي او که یو طرفه میچ به ترسره کیږي؟ نصر صاحب، که چیرته باران ونه شي او هوا خو پاکه خودل شوې ده چې باران به نه کیږي، او یو ښه فایټ به وشي. سیمی فاینل دی، دواړه بیلنس لوبډلې دي. که چیرې کنډیشنز اوورکاست وسي، نو بیا به فاست بالرانو سره یو څه کومک زیات کوي که وریز وسي، او که چیرته لمر وسیږي نو ویکټ کې به یو څه ګریپ او بونسي سپینران سره به هم کومک وکړي. چې آسټرالیا د نیوزیلند سره هم چې دی ښه آپشن دي، د سپین او پاکستان سره هم شته دی. او نو دغه لوبه کې به وګورو چې په دې ورځ څوک وځلېدل او پوره لوبه وکړي، نو فایټ حتمان کیږي. پوره لوبه چې وشوله فایټ کې بس شک نه اوسیږي، او ګورو چې څوک به وګټي. مراد صاحب ډېره زیاته مننه. مننه نصرت صاحب. درنو مینوالو، سبا د افغانستان پر وخت 12:30 بجې به نیوزیلند او پاکستان ترمنځ لومړی نیمه پیلو به ترسره کیږي. خوندور لوبه به وي، دواړه لوبډلې پیاوړې دي. نو موږ تاسو به خوند ترې اخلو که بهران وشي، لوبه بلې ورځې ته پاتې کیږي، خو لوبه به ترسره کیږي. اوس موږ ته اجازه راکړئ، ښه وخت ولرئ.